پزان نه قبر جنا بیا به پوشی چې د کټو چتولو ته قام راشي. لال د بدخشان یما افغان یما کور د خپل ارمان یما افغان یما. هر حکم منی پختون چې حکم یو بیا چې بغاوت کوي نو حد کوي. استاسو کور کې سر را باندې کی دی وای مزخه ما ته چې مهنت کوي نو حد کوي. کشمیر خو درنه لاړو اوس زما خبره واورې زنجیر ورپسې راوړی باچا خان ذمہوار دی دا ځمکه چې نن سره ده قتل عام دے نو ما پوئی کا عدم ذمہ وار دے کا شیطان ذمہ وار دے. واہ زبردست. تادی جماعت کی پجڑا او بخی تادی جماعت کی پجڑا او بخی مادے د پیغلو پ مسکا او بخی زما پ خیال د باچا خان پ وجہ زما پ خیال د باچا خان پ وجہ کی دے شٹو ل پختن خو او بخی ہغی زمون د زڑونو خیال ساتلے ہغی زمون د زڑونو خیال ساتلے کترینا کیپ خود اللہ او بخی تادی تسبیح جنت تبوزی شیخا تادی تسبیح جنت تبوزی شیخا مادی د شوندو په دعا او بخی ظالم یارا تا بخی او کنه ظالم یارا تا بخی او کنه ستاننګی دی خامخا او بخی منظر نن د مازیګر په مونس کی منظر نن د مازیګر په مونس کی ټول دعا وکړي چې مولا او بخی. السلام علیکم خوګو ملګرو خوګو ملګرو سلامونه نیکی هیلې او احترامات مې ومني. ستاسو رور نگارلم مواج دلی تاسو سره د هریچن ټی وی پروګرام نوی سحر نه حاضر یو. ګرانو کتونکو هم ستاسو په فرمایش باندې هم ستاسو په غوښتنه باندې او د ګران محترم امام علی شاه منظر صاحب خوندور کلامونو یو ځل بیا موږ راوستي یو د امام علی شاه منظر صاحب تر څنګ دا غوینه با خوندور کلامونه اورو. نو راځئ چې هغوی ته مخامخ شو. د ټول نه وړاندې خو زه امام علی شاه منظر صاحب ته سلام کوم او په خپل پروګرام کې ورته هرکلی وایم. السلام علیکم جی. السلام علیکم. ډیره مننه جی. ډیره مهرباني امام علی شاه منظر صاحب. سرنګي چې تاسو ته مویلې زمونږ دغه کتون کې دي زیات تر پرمایشونه راځي چې منظر صاحب سره یو دوباره مرکه وکړي. نو موږ راغلي تاسو سره دغه مرکې لپاره دغه مینوال تاسو خوښوي تاسو اوري نو موږ سره به سرنګ کلامونه شریکوي. لومبه خو ستاسو د راتګ ډیره مننه واجد ورور او تاسو چې تاسو په داسې حالات کې حالات کو هر رنگ دي خو چونکه نن سبا حالات د کورونا وایرس په وجه باندې لږ خراب شوي دي انا جانا کې او کورونا راوتو کې تکلیف ته نو په داسې حالات کې تاسو دلته ماته راغلي یي. نو ستاسو ډیره مننه کوم واجد ورور ستاسو مننه کوم او بیا په خاص توګه باندې چې کوم خلکو د بهر چې زما کوم پښتانه رونه پراته دي کوم مینوال پراته دي اگر ځای کې دي خو چې هغه زما فرمایش کړی دی نو په الله دې ګران شي الله دې ژوندي لري دغه هم ډیره مننه کوم تاسو ډیره مننه کوم. ډیره مننه جی. دغه مینوال په انتظار دي دا اوس را خپل کلام شریک کړي جی. خپل کلام نه مخکې بزو په کراچۍ کې استوګ نه کوي د منجاکوټ تورغر سره تعلق لري محبوب رحمان دغه یو کلام هغه په فرمایش باندې به هغې نه به شروع کوم. مینوال دي پرچ زړه خوشحال او دا قبول کوي وایي ځواني تیره شي د ژوند د اختتام راشي ځواني تیره شي د ژوند د اختتام راشي لکه زیړ مازیګر ډوب شي ماخام راشي. زبردست. په ځان نه قبرجنه بیا به پوه شي چې د کټو چتولو ته قام راشي. هر یو کار به د ژوندون درته آسان شي هیڅ هم نشته خو چې ځان ته د پام راشي. سولازی دی وي خو بس مینه په کار ده هسې نه چې زندګۍ ته انجام راشي. او ژوند مې ټول د خپل وطن په غم کې تیر شو خدایا کله به مې ژوند ته آرام راشي او د پښتو قلم به ورکړم په ډالۍ کې د غزل د قافلې د امام راشي. خدایا زار مې د جنت د هر نعمت کې چې زه جام نسکور او بل جام راشي او بس نیکی کوه محبوبه دا د وخت دی هسې نه چې اسرائیل دې په بام راشي. دا د هغه کلام نه ما شروع کړه. اوس را سره خپل کلام هم شریک کړي جی. مسافر ہوتا بزا ڈومبے ڈالے بھائی تو کما جی بالکل مسافر چکن دی بہر ملکوں کی تاسو اوری تاسو خوی او فرمائش ہم کوي چې دا منظر سے دا سکلام دا سی اوری چې مونږ ته ڈالے کینو تاسو دا سره ڈالے یو ته اوری جی. ټول مسافر تا سمره مسافر چې دی دا وطن لړ دی خپل مجبورو د لاس خپل نه کردو د لاس خپل تکلیفونو د لاس لړ دی او هغه تل لګیا دی په دسرو غرمو کې په دسرو شګو کې هغه چې کوم محنت کوي کوم خواري کوي دی هغه غسل بیا غیر وړي او دلته په پاکستان کې په خپل ملک کې لګی ډېر په خورو هزارو خپل بچي خپل کور خپل حال ساتي. نو دا دغه ډېر لوی حسد ډېر لوی خدمت کوي د دې وطن لپاره په دې کې زمونږ کم ډېر فائدہ ده زره مبادله پکې راځي ډېر غټه فائدہ ده. الله دې هغه تل مراباد لري ژوند دي لري چې سمرم دي سمره انسانان دي سمره مسلمانان دي او د کور نه بار هغه دې لپاره به یو کلام ډالۍ کوم وي حجری به اوران په خانه وي چې دوبۍ نه راځم شمشاد صاحب حجری بورانه پخوانی وی
چې دوبۍ ناراضم شاړه بدا زمون غلې وی چې دوبۍ ناراضم دچا پیزوان چې مزدوري پسې راوستې ما دچا پیزوان چې مزدوري پسې راوستې ما هغه ګلمسته به بډای وی چې دوبۍ ناراضم زبردست او ماته د خپل قسمت معلوم ده چې پیسې وګټم پریال سیو ماته د خپل قسمت معلوم ده چې پیسې وګټم ته ګلندا مې بډولای وی چې دوبۍ ناراضم او دواړو ته وجړې دم ځان سره مې زړه کې وې امید سیو دواړو ته وجړېدم ځان سره مې زړه کې وې نه به مې پلار او نه بای وی چې دوبۍ ناراضم او دغه چوس پکې چندرو کوي د چمجی نه کوي دغه چوس پکې چندرو کوي د چمجی نه کوي دغه کوسو کې وسیله وی چې دوبۍ ناراضم زما رب به وښلې دل چرته پروت په ډیران ماحول بټول سلګي سلګي وی چې دوبۍ ناراضم او بیا به ډیر خلک پیدا شو خو چې زو وز بیا به دی شازب بیا به ډیر خلک پیدا شو خو چې زو وزم پتا په ګرمه دشمنی وی چې دوبۍ ناراضم او کې دیشی بیا مې په مالت کې هم نه پیژني زما په مخ کې به کوتای وی چې دوبۍ ناراضم سچ راځم راځم ستا به ماشومان ګرځي زچ راځم راځم ستا به ماشومان ګرځي بیا به د لونه ګلالای وی چې دوبۍ ناراضم او تور تمر وړه منظر د هغه پوزه کې بیا د بل سړی نت کوي وی چې دوبۍ ناراضم ډیر خلې ډیر زبردست امام علی شاه منظر صاحب یو کلام بر سره بل هم شریکوي بالکل به شریکوم لال د بدخشان یما افغان یما بریال صاحب د ډالۍ وی لال د بدخشان یما افغان یما کور د خپل ارمان یما افغان یما وخت د پیړو راس په جنگ یما ننو ما غزوان یما افغان یما زبردست تا سره مې هم ډالر ختم کړی ډیر به حد اگران یما افغان یما لری ک مړوند را نه اوس پړه زه خو د میدان یما افغان یما زبردست نن د بارودو دندوکار شلوم بر زم روان یما افغان یما پاز می تل په چتی پسه پرېخه دے کله پتاوانه ما افغانی ما زبردست سر خو خلق ما ته په درشل کی دی ز پخپل خان ما افغانی ما سر د پاسه سر د هیچ چانه منم پورته یو اسمان ما افغانی ما زبردست هر څوک حالات په ځان کړه اوم خش وو ست ځان ما افغانی ما ټټ نظم منظر چې پلار اعظم سوکړم افغانی ما زبردست سوکم افغان یم افغان یم ډیر خلې ډیر زبردست امام علی شاه منظر صاحب راغلی د هری چن نیونو کلامونه خو زیات ستانه ورو یو کلام بر سره بل هم شریکوي د با شازیب د ډالۍ کوم ما سره شاته ناشته ما مینوال دی په مینا ک نفرت کوي نو حد کوي مینا ک نفرت کوي نو حد کوي دواړو کې مهنت کوي نو حد کوي شته جانان ژوندې دی او مولا کا کا ذکر د جنت کوي نو حد کوي زبردست وای تا دے خدای وہی پاتشاہ وګوره چې ست کوي نو حد کوي هر حکم منی پختون چې حکم یو بیا چې بغاوت کوي نو حد کوي زبردست او دا د سولازو غیرت د نه منم خلق چې غیرت کوي نو حد کوي شونډه پکې اولړی جټای کړی ماته چې شربت کوي نو زبردست اشیر وزل به وای جی شونډه پکې اولړی جټای کړی ماته چې شربت کوي نو حد کوي مخ کې به تش بریتونه او هلو سیا جامت کوي نو حد کوي زبردست اما ته پکې سترګې د چایا دي کی ما ته پکې سترګې د چایا دي کی شیخ چې تلاوت کوي نو حد کوي سر را باندې کی دی وای مزخه ما ته چې مننت کوي استا سکور کې سر سر را باندې کی دی وای مزخه ما ته چې مننت کوي نو حد کوي استا سکور کې سر د منظر پاتې شو ګوره عبادت کوي نو ګوره عبادت کوي نو حد کوي ډیر خلې ډیر زبردست منظر صاحب زړه مونږ صبرېږي یو کلام د نبل هم اورونو دا کلام را سره بل هم شریک کې چې شوجي سمي الله ته ډالای کو او غفور شاهین ته ډالای کو یو زنا چې زما هر یو ارمان ذمہ وار دی می صاحب یو زنا چې زما هر یو ارمان ذمہ وار دی او په پوزه چې مینده د پیزوان ذمہ وار دی جمعات تلاش نیولې څوک په زور راوسته نشي بلال به دوم روګي د اذان ذمہ وار دی زبردست جمعات تلاش نیولې څوک په زور راوسته نشي بلال به دوم روګي د اذان ذمہ وار دی او کبادم د کابل د لوري راشي زمون خارته نو دلته غوبل جوټي چې افغان ذمہ وار واه دا شری وزل به وای جی کبادم د کابل د لوري راشي زمون خارته نو دلته غوبل جوړ شي چې افغان ذمہ وار دی کشمیر خودر نه لاړ او زما خبره ووري زنجیر ور پسې راوړی باچا خان ذمہ وار زبردست ډیر خړیر خلک کشمیر خودر نه لاړ او زما خبره ووري زنجیر ور پسې راوړی باچا خان ذمہ وار دی دازمکا چنن سردا قتل عام د نوما پویکا ادم ذمہ وار دی ک شیطان ذمہ وار واه زبردست او کورونا وایرس هم په کابل کې تیاری کورونا وایرس هم
په کابل کې تیاریږي راځه امریکای راشه مسلمان زموار دی زمونږ لوپټی مچړه زمونږ پر روایت کې چې پیغله چرته و چوڑی سوک ځوان زموار واه زبردست ډیر خراشری زل وی وای زمونږ لوپټی مچړه زمونږ پر روایت کې چې پیغله چرته و چوڑی سوک ځوان زموار دی پورا وزیرستان کندر کندر د خمون وایو زمړه ک باران شونه باران زموار دی زبردست او مانویل په زما په جنازه کې چې आवाज کو منظر دی الله وبخ جانان زموار دی او جانان دی بے ساده را بے پیزوان ما ته پریدی منظر چې مینه غواړي د تاوان زموار دی زبردست ډیر خو منظر چې مینه غواړي د تاوان زموار دی ډیر خو له ډیر زبردست ډیر مننه کو امام علی شاه منظر صاحب چې موږ له وخت را کو زمو سره مناسته وکړه لا ډیر خو له ډیر زبردست کلامونه مرا سره شریک کړل خبره وکوم چې لکه دا موږ مسلمانانو الحمدلله جمعه مو په یو قیمت نه شو پرې خو دی لکه دا حکومت وای ټیک ته هغه خو زمونږ د مفاد لپاره خبره کوي خو لکه داس نشي کېدی چې مونږ د دومره بنیادی روکن دی دومره اهم دومره یو غټ فرض دی مونږ باندې چې هغه مونږ نه ادا کوو یا مونږ په کور کې ادا کوو یا یو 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 دغه نه یو یو رنه کنه نو اصل کې خبردار چې حکومت دته وای چې لکه تاسو مرو زید کور نه ټیک وای خو لکه زه تاسو دا نه وایم ما تاسو باندې خبرونه کچره دا تاثرات تاسو ته لاړی چې ګنیا نه باقاعده خپل مونږ خپل جماعت دا بنا نشاړو دا بابا ساتو روزو برازو خپل وروري بم کو خپل محبت بم کو مینا بم کو خو لکه زیات تر مونږ کوشش وکړو چې په کور کې پاتې شو دن نه پاتې شو پټ پاتې شو دا مونږ لپاره به تر ډیره مننه جی ډیره مهرباني جی ډیره مننه جی ډیر خپل پیغام مو زمونږ کتونکو ته هم ورکړل ډیره مننه کو استاد د دومره مسروپیات په وجود تاسو راغله مونږ لم وخره کو زمو سره مناسته وکړل زمو سره مدا خوندور کلامونه شریک کړل مننه د واجد علی بھائی هم چې دا یو پتاون سره زمونږ دغه پروګرام چلیږي ان شاء الله تر بل پروګرام پورې خپل قربانګار علم تور کې اجازه چرته کې هم یې خاط آباد او بریالي اوسه د الله پامان